سره د بغاوت جانان ارت تنه ګرځي تعجب نه ده پدومره رقیبانو کی ژوندون. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ګرانو کتونکو یو پیر بیا د مردان په سیاست کې یو نوجوان لیډر او د هرچا د زړونو بادشاہ کلیم الله خان تورو سیب سره دی وخت کې دا غوی په رهایشګه کې حاضر یو. کلیم خان چونکه زه غواړم چې دا غوی او ستاسو په منځ کې ډېر خلل وانه چم. کلیم خان د ټول ناول خو تاسو ته ستاسو د عمرې په دې برکتی عبادت باندې تاسو مبارکي درکو او دا غزه په سفر په حواله مر سره داسې مختصر شند دغه کې بیا به واپس د کلی او د محلي روایتي انټرویو ته بیا راځو. بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر مهرباني وکړ ستاسو د وخت او بس تاسو ته خو چې څوک تللی دي لکه خبره دا ده چې دا نه په پیسه ده نه په رتبه ده نه په مرتبه ده دا لاپاک د طرفه یو بلاوه ده چې لکه دوا دې قبول شي بلاوه راشي نو بس سړی ورشي او یو داسې دغه دی چې سړی ریفرش دی کې ایمان تازه شي د سړی نو زه وایم چې الله پاک دې ټول مسلمانان زموږ وروڼو راوغواړي خیر سره بلاوه دې ټول ته راشي دا په پیسې نه ده. کلیم خان د نن نه دوه درې کاله مخکې او په اوسني وخت کې د عوامو په منځ کې تاسو نن سبا ډېر زیات مقبول یې څه محسوسوئ چې کله تاسو د عام نه خاص شوې او بیا په عوامو کې مقبولیت پیدا شو نو دې متعلق د کلیم خان څه موقف دی؟ یاره موقف داسې دی وکر چې آسان کار نه دی د خلکو ایکسپیکټیشنز او دادا کال او اسپیشلی چې ته یو پبلک فیګر شې یا عوامو کې ته دا شې نو بیاستا ایکسپیکټیشن د خلکو تاسو نه نور هم زیات شي نو لکه هغه مینټین کول او زموږ څه کلتور هم داسې دی که نه چې هغه ډېر سټرسفل دی ډېر برډنینګ دی لکه تا باندې ډېر بوج راشي یا خو زه وایم چې یاره لکه فرق همدا کوي دی چې ژوند دې بدل شي نو جون صحیح. کلیم خان دا راته وایي چې بلدیات انتخابات ستاسو د ژوند زما په خیال د ټولو نه بهترین استاد هم دی تاسو به ترې ډېر زده کړه هم کړي د بلدیات انتخاباتو الیکشن هم تاسو ډېر کم رس کړی خو لکه ډېر ښه تاسو مقابله هم کړی او د ډېرو ښه خو چې ځان ته سوي تاسو د هغې خلکو مقابله وکړه دغه د بلدیاتو تجربه مو څه وایي دغه را سره شریک کړئ. دا خو لکه خبره داسې وه چې ما چې کله مونږ په 30 نومبر باندې عموماً د کورټ فیصله راغله 2021 چې بلدیات به کېږي او په 19 دسمبر باندې پولنګ ډے وه نو دای نه مخکې مونږ ډېر سلو سلو نو ما خپل د ملګرو نه تپوس وکړه ما ورته څومره وخت دی که نه وایي جی 2.5 لکه سکنډه که نه او ما ورته وایي چې عوام څومره وي 2.5 لکه خلک دی که نه نو بیا به څه کوو نو وایي چې بس په دې 2.5 سکنډو کې دو کل خو خلکو سره لاس ملا ما وایي دا خو بیا هم نه پوره کیږي پوه شوې خو خبره داسې وه چې بس الله پاک عزت راکول و مونږ ته ډېر څه زده کړه وکړه لکه داسې علاقو ته مونږ تللي نو هغې دې رالی عزت راکو ولې راکو ځکه چې دا خلک زما خیال کې خپل وړو له خپل کشران له عزت ورکوي آی دې لړنه خپه کوي ستاسو مینه ده د خلکو مینه ده د علاقې د مشرانو د زما د ټولو مرګرانو د مردان د ټولو لس مینه ده لکه زه ما چېرته فرق نه دی کړی په خپل وروڼو کې تاسو ټولو ته پته ده چې زه چې چاته هم ګورم نو لکه زه خپل د یو مردانوال لحاظ سره ګورم د نم چېرته دا فرق کړی دی او نه کوو نو دا به نسبت مینه راکېږي. بلکل د پی ټی آی نه د تګ وجه خو دغه نامنصفانه ټکټ تقسیم دی به موقف ستاسو خو جمعیت العلماء اسلام ته په کومې لړۍ دا هم راته ووایي. یاره جی خبره دا وه چې کوم ځای کې تا ته دا نه ښکاري چې یو لکه یو مقصد خلک یو ذاتی موقف حاصلولو لپاره چې هر څه کوي یو ځای کې کنه جی او د ته ته یو عام د یو عجز سړي د جذباتو ناجایزه فایدو چې ته خپل مقاصدو لپاره نو دا هغه وجه وه ما ویي چېرته که لکه زما شانته کې یو کس ته دا حق چې ته په هر کیټګري باندې تقریبا ته لکه یو سی وی ته جواب ته اپلای کړې چې تا محنت لکه تا ته دا سکل پته ده تا ته دا کال راځي کمپیوټر دا سافټویر استعمالول راځي تا ته په یو نوکری ملو شي یا څه نو ما خپل د وسه د صدرې څلور کاله ټوټل محنت کړو چې یو دا ته نو ما چېرته که زما شانته کې انسان ته خپل سیله نه شي ملاوی دی یا قدر ورته خلکو اپرچونټي نه ورکوي چې د خلکو مونږ خدمت لپاره وتو زموږ سه هرس نو سه هوس نو
نو لکه الحمدلله الله پاک چې سره کول مونږ له زویم چې زما د ایکسپیکټیشن ډیر زیات سره کړل زمونږ والدینو قربانی ورکړو خپل د وخت وای دی په ځان سخت تیر کړو نن مونږ دا د خو وخت تیر ول الحمدلله خو زویم چې ماته کله هغه مهنت سلد ماته د ورکران لپاره نه ښکاری د کنه نو بیا مونږ دا خپل لارې بدل کړې او چې د جمعیت تا خبره تاسو کوي نو لکه یو خبره دا واضح ده چې یا خو به تاسو به خپل لاره یو نه یو نیسه په دې چې د عزت والا لارې یا او لکه زما ته چې ردا روک ټوک په جمعیت کې رانغې وسله پر الحمدلله چې ته دا ولې کې کار دا ته څنګه کې کار زما څه پالیسي ده زما موقف دی زه یو عوام یو علاقې له خدمت کول غواړم زما لاره پکې څوک نه وایي ما ته دا نه وایي چې ردا پالیسي ده غلطه ده او دا چې دې ته یوت لپاره دا کار نشي کول نه شي کولی ما له چې څومره خپې په پی ټی آئی کې دن نه پی ټی آئی والا والې ویل نو زه درته دا قسم خوړی شم چې جمعیت والا غوی شکر الحمدلله تراشه ته دا کارونه وکړه خدای لپاره چې د معاشرې له څه خوشي نو ما لپاره بیا تاسو ماته وایي چې ښه زیات ښه آپشن څه دی چې زه یو پروډکټیو پالیسی بیسډ کار وکړم او یو پارټي ما سپورټ کوي غنی به نسبت پائے کې زور ساتم چیرته ته بس عوام لا یو څو خلک بس ته مفاد وجتی د عوامو د جذباتو او باقی کوي مکه چړې غواړي کلیم خان الله پاک تاسو له ډېر ارس درکړی تاسو په یو کې کوم خپل یو لگژري لایف تیرول شي په امریکا کې تیرول شي هغه لایف نه د لایف ته ولې راړل چونکی تاسو د یو کې سبق مم دغه ځای نو نو ویلې دی واپس دی عوامو ته او دی سیستم ته څنګه رالې جذبه مو صدا یار جی خبره دا سمپل چې بیا خو لگ خود غرضی شو کنه لکه چې تا ته د یو علاقې نه ته روزي تا ته الله پاک یو موقع راکړي چې ته یو تعلیم حاصل کړي یا دنیا وګورې نو ته دا وګورې وګوره انګریز هر څه که موږ ملکونه لوټلې دي که هر څه کړي په خپل تا ته هلته د دې ځای پیسه ښکاري تا ته هلته د هندوستان تا ته هلته د پاکستان تا ته هلته زموږ د برصغیر پیسه ښکاري چې دلته نو چته شوې ده او هغلته لګېدلې ده نو بنده چې هغلته نه ته همدک علم او دا دغه واخلې نو ما وي چېره یو ذهن ته مې خبردار راغلی وه چې ته څومره لوی افسر شي نو ته بیا هم د یو انپړه جاهل انګوټه چاپ سیاستدان لاندې راشي نو موږ هغې لپاره کیټګری نشته او چې ته افسر کیږي سی ایس ایس لپاره دومره ټیسټونه دي دومره انټرویوګان دي او چې چیف منسٹر راځي منسٹر راځي هغه هیڅوک هم راتلی شي د هغې لپاره نه ټیسټ دی د هغې لپاره نه ډیګري شته د هغې لپاره اسم نشته نو دا کم قسمه نو موږ په دې رل چېره دا شیس بدل کا چې کم وخت پر تا دا سیستم نه بدل کړی د برټش ګیون وای دي موږ ایزو کو چای دي موږ ته دا سیستم پدې پرې خو چې چر تخ په مونږ لګي تاسو چې برټش موږ دوکه کړو زمونږ چې کم صحیح طریقه کار هغه باندې غي عمل او دا غي چې کوم جالي سیستم هغه مونږ ته پرې خوست یری چې دوکه نه کړو مونږ ماندې مونږ هي بس تا حیات بیوقوف را نه جوړ کو د دین غټه دوکه به نور سی چې تا ته هغه سیستم مسلط کو چې چرته مسلمان مسلمان ته پسم نظرونه ګوري مونږ نن څه کو لګیږي ته کافر ته ته دغه یا منافق یو ستا لکه پارټي غلطه ده او بس ته غدار او ته دای او دای بھائی ته لکه زه دا وایم چې لکه تاسو مونږ تو تو مې میکینګ ختی مونږ دا پرابلم اډریس کو نه لکه کنه لکه خبره چې اور لګېدلې کور ته او مونږ بار ته دا کو چې دا چا اور لګولې دی کلیم الله خان صاحب دارا تو وای چې ضمن انتخابات تی جنرل انتخابات تی ستاسو سو اراده ده او پارٹی بدل ټیکټ در کې او قدر بنی کې او قدر کې نو د کمل کې نه ستاسو کمپین دی یا ستاسو سوچ دی یی رځي خبره دا ده زما یو زما خپل یو مینیفیسټو ده مینیفیسټو دا ده چې زما یوت امپلویمنت نمبر 1 دی زه وایم چې زما خپل پالیسی دي زما دې سره هیڅ کار نشته چې بھائی زه تو تو میں حکم تاسو به زما خلی نه چرته چا بارے کې بد زه ولې بد وایم موږ ټولو کې دومره خامې دیا او زه دا وایم چې یار په مینیفیسټو بیسز باندې تاسو راشه زما خپل علاقې لپاره که زه کم سیټ نه مدرېږم خبره دا ده زما دا موقف ته چې زه پورو صوبې لپاره که زه پروونشل الیکشن کوم چې زما خپل صوبې کې زما مینیفیسټو ما سره شته چې اغل ته به موږ جاب کریشن څنګه کوو ما سره یو کمپریهنسیو پلان شته چې موږ په 15 کالو کې 80,000 نوکرې انټرنشپ څنګه جوړ کړو د مفتو
ما سره دا باقاعده یې سره تیار پالیسی پرته دا ریټن چې کزه صبحی الیکشن کوم زما خپل یو مینیفیسټو دا یو ایجنډا کومګ نېشنل کو نو مونږه 5.5 لک 6 لک نوکرې څنګه جوړولې شو انټرنشپس د یو 15 کال ټینیور کې او دا به ماشومان څنګه قابلیت چې دوی د بهر ملک کې منځان له نوکرې کتلې شي او دوی د دلته نوکرې مونږه جوړول شي انټرپرینورشپ دا لکه ماډرن وخت د تاسو سره کمپیوټر دی تاسو سره موبایل دی ته دلته نه چې کې نه ته په ځون من دې تاسو سره کول شي لکه خبره شاید انور هغه خبر را ترای چې کنه چې غریب وو کنه نو دغه لکه وګوره د ویلو طریقه غلطه ده کنه لکه هغه چې څنګه دغه وګوره صحه د پوره یو ترتیب سر وزم خلکو سره وګوره پښتون ډیر جذباتي انسان دی نه به جذبات سره ډیر ذات لوبه کې کنه او نه به دغه حالات سره ډیر ذات مونږ یو ترتیب سره مونږ صرف حالات برابرول دي دلته دا سیاست دا چا د پلار جاگیر خو نه دی کنه چې دا چې چا په وراثت کې روړی او لکه څوک به یو ته پاس اون کوي بل به بل ته پاس اون کوي لکه دا وایم چې دا کم ځای کېم دی زمونږ سیستم بدلول دی او هغه کې پالیسیز پکار دي آی کې دا صحیح غلط نه دي چې ته چا سره افیلیټډ اے ته چا سره نه افیلیټډ ته پالیسی روړه ته خښت کار وکړه ترتیب سره چې کار خیر نه هر څوک به دې اکسپټ کړي کلیم الله صاحب تاسو تعلق یو نوابی کورنۍ سره دې کته تاسو الله پاک دغه اسمبلی پورې د لدغه سفر وکړي اسمبلی ته لړ شي نو اسې نه چې تاسو هم درې نور غونته د عوامو چې دنه کم حالات غینه خبر نشي یره جی خبره دادا چې صفا خبره دادا چې زمونږه فیملی کې هغه ټول مشران چې نو هغه آی جی زو لکه په سینیئر ویری سینیئر گریڈ 22 بیوروکریټس ما فیملی کې الحمدلله په یو وخت کې 15 گریڈ 22 بیوروکریټس وو او لکه داسې په پوزیشنز باندې یو چې زه وایم چې لکه یو پالیټیشن یا سی ایم شپ نم هغه زیات خو یو الیویټیډ پوزیشن باندې زمونږ د فیملی تر وخت لکه الحمدلله په آزادۍ کې هم د مسلم لیگ اولنی او سو میټینګز زمونږ په زما د کرنی کې په کور کې په دلی کې شو اندرا گاندھی په خپل میموئر کې مینشن کړو داسې لکه چې دې زده وایم چې زه خپل دا فخر محسوسوم چې مونږ د دې ملک لپاره یو جدوجہد کړی دی باقاعدګۍ سره کوشش کړی خو لکه دا شیزونه الله تا ته دکې زه کلیئرلی نن وایم که ماته الله پاک سبا موقع راکړي نو زه وایم چې دا نور څوک دا نن خبره کوي چې زه درته نن لیکل راکوم چې دیر ویل بی آی ایم ناٹ ریڈی ٹو ٹیک اینی سیلری آئی ایم ناٹ ریڈی ٹو ٹیک اینی پرکس پریولیجز ٹریول کمپنسیشن فنڈز پورې زه ڈیولف کوم لوکل گورنمنٹ تا دا دې ما سره راشي چې د کم پارٹ ایم کلیم خان تاسو چې څه وي په دې بیا ولاړې او کنه دا صرف اوس وایي نه تاسو اوس وایم کنه چې لکه چې کم کینڈیډیټ مخکې الیکشن کې راشه چې یو پروفارما سائن کو چې کم کس داخله کوي یا چې دا به پرو بون چې لکه دا چې لکه تاسو راشه او تاسو ما سره لکه چې کم پارٹین هم څوک ودریږي آی دی دی دا انډرټیکنګ ورکی چې تاسو به د گورنمنٹ ایس پرکس پریولیجز ہاؤزنگ بینیفٹس دا نه اخلي او خپل فنڈز به تاسو ڈیوالو کوي په لوکل گورنمنٹ تا لوکل گورنمنٹ کې چې د چا حکومت نو تاسو مات وې چې دا کم یو دا د ایس سو کم دا خبرو کول ته تیار نه دي کلیم خان د پاکستان سیاست او اسپیشلی جمهوریت ته اسټابلیشمنت سره نقصان رسولې دی کنه دی ډېر جی بالکل رسولې دی لکه خبره دادا چې وی کین ناٹ مائنس دیر انوالومنٹ ان پالیٹکس زمونږه وخت د سره لکه دا ما لکه لکه خاندان په دې راشي چې مونږه هغه شعر راته رایاد شي کہنا چې عجیب مذاق ہوا ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ کہنا عجیب مذاق ہوا اسلام کی تقدیر کے ساتھ کٹا حسین کا سر تکبیر کے ساتھ کہنا لکہ دا ویم زما خپل فیملی کی جو سمرا آفیسز پاتې شوی دی الحمدللہ زه په فخر کوم زما نیکه په آرمی کې زما د والدې والد صاحب نانا هم په آرمی کې او د 22 کیولری نو د ضیاء الحق صاحب د داغه سی او په وار کې او زه دا وایم چې وګوره ایٹ سم پوائنٹ مونږه انوالومنٹ ساتلې ده په پالیټکس کې زمونږ دا کوریلیشن پاتې دی داسې هیډن خبره نه ده خو زه دا وایم چې دا لکه په انډیا کې انډیا هم آی وخت کې پیدا شو چې کله آزادی شو نو په یو وخت کې آزاد شو نو اغل ته ولی ډیفنس منسٹر د
second most powerful city after prime minister او په پاکستان کې ولې داسې نه کنه لکه خدا دا چې پولیټیکل سیستم چې کومه ته انګریز راکو نو هغه هی ډیر فلاټ دی لکه دا یو ځان له ډیر لوی خبره دا دی کې ځان له ډیر غټ خلا ده زموږ په پولیټیکل سیستم کې کلیم خان موجوده حالات ملک د دوو سیزنو سره مخ دی یو دشتګردی دوباره یو لهر غونت روان دی بل په ملک د روزګار ډیر غټ کمی دی وګرانی لکه ستاسو تعلق یو داسې فیملی سره دی ځن نه محسوسوم چې تاسو بچتا صبر تپیل شوی خو بهر د غریب عوامو هغه احساس به هم تاسو سری نو زما په خیال د پی ډی ایم حکومت ته تاسو هم د پی ډی ایم ایسای د مولانا صاحب هم د دې پی ډی ایم سره چونکې هغه ستاسو لیډر دی نو د موجوده حالاتو د دې د ګرانی عمران خان راوسته که موجوده حکومت راوسته عوام نه پوهیږي خلک کنفیوز دي په دې متعلق ستاسو څه موقف دی یو تاسو یو خبرو کوم یو کانسپټ دی یو بک دی د اکنامک هیټمن دا پکاره چې ټول خلک وي د دې اردو ترجمه باقاعدګۍ سره پکار دیا او زه چې دا خبره کوم نو زم باقاعدګۍ سره لکه ځان ډیر فرنٹ تر عوالم چیز دا خبر قوما خو تاسو یو خبر داو کوم د اکنامک کنفیشنز اف ان اکنامک هیټمن یو انګلیش کتاب دی باغی کی دوی دی وای چې یو ملک غرزول لپاره څنګه ترتیبونه استعمالیږي په خبرو رسیدې وی دو طریقې یو قوم ځان ته لاندې کول لپاره وی په انګلیش کې وی چې ون از بای سورد اینڈ دی ادر از بای ډیټ چې یا په توره او یا په قرضا دا لکه ستور خو استعمال دین شي په خبرو رسې ځکه چې اټمی قوت یو خو دوی دی دویمه طریقه دا ده چې دوی دی قرض چې تا قرضدار کی اب قرضدار کی او دا وګوره دا ون ګورنمنت ته دغه نه دی دا یو سپایرل دی دا شروع شو په خبرو رسې دی نو دا تا بار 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 آو یو حکومت براشي دا غوی دی نه بغلته لګي زیات او شي ځان به لګ زیات کرسې کی واچي یا په خبرو رسې سب ډیټ منیجمنت ذات خو کی لکوس نواز شریف تو ګوره 2018 پر ای دی ډیټ دا نو چې قرض نه زیاتې دا ای دی ډیټ منیجمنت یو ترتیب سره کو 2018 نه 21 نه 22 پرې ستا اپریل پرې 2022 پرې س تقریبا ڈبل قرض شوا لکه د 25,000 ارب نه تقریبا 51,000 ارب تا ستا په 2022 لکه 2018 نه لکه 18 نه 2022 پورې لکه پدې تیر او یو لس میاشتو کې ستاسو تقریبا 12,000 ایڈیشن شوی دی لکه 12,000 ارب پدې کې خو ستاسو پدې وجه باندې ځکه چې آی ایم ایف کله چې تاسو راگیر کی بیا دې کې یو بل تاسو خبر کوم هغه ستاسو دا انټرسٹ ریټ دا مینیپولیشن هم کوي څنګه چې رضا باکر دوی دی کې نو لو ستاسو لکه سٹیٹ بینک چې دی نو هغه د پی ٹی آئی په وختو کې خود مختار شه وو که تاسو یا چی پی ٹی آئی د دې بل پاس کړو وچ موږ ټول ور اگینسٹ اٹ لکه دا کې خو هغه تا دغه دای دی شرایط وو او وې دی بیا چې ستاسو یو روپې کم شي ډی ویلیو شي نو ستاسو اتوماتیکلی په قرضې کې د 90 ارب روپې اضافه وشي ولی زکه چې تب قرض واپس پر ډالر کې ورکې تب روپې خرسه او تب په ډالر کې ورکې نو دا هم د انګريز او د وې دی یو منصوبه بندي چې ته جال کې را دغه سوق به زر جال کې اوس حافظ شیخ چې وا دغه او د آی ایم ایف کاسو خلکو ته پته چې ورلد بانک کې کار کړی دی آی ایم ایف سره کار کړی دی افیلیټډ او هغه څه شو دا په وخت کې چې کوم آی دی دا نوې ما لکه اوس وګوره د ډیټ ټریپ نو وتل ډیر ګران یا دا بک پدې کې ریډ کال دغه دی او د دې نه یو طریقې ضرورتو چې ته کمپلیټ بین اون امپورټ سو لګې چې ته کمپلیټ بین اون امپورټ سو لګې ته پدې وخت کې سبسډایز کې خود وی دی اوس وګوره انټرسټ ریټ دوی دی په مونږه باندې زیاتې دوی دی په ملک باندې چې ته انټرسٹ ریټ زیات کې نو اٹومیټیکلی ګرانی نور زیاتی کی او سٹیټ بینک زموږ خود مختار دی دا کم ملک کې شوې دي چې ستا 18-19% انټرسٹ ریټ یا او لکه ستا ملک په داسې حالاتو کې ته انټرسٹ ریټ زیاتې لکه سود ریټ ته زیاتې چې لکه ته خلکو تداوي چې پیسې لګاوم په بینک کې د پای باندې سود اخلا کلیم خان په اخره کې زمونږه کتونکو ته کلیم خان سمې سه جوړ کول غواړي د ملک په حوالہ د مشیت د ټکی دو په حوالہ او به حیثیت د یو ذمہ دار شهري په حوالہ باندې تاسو غوښتي تسویل غواړي یې رجیز ټول کې اول دا خبر کول غواړم کلچر بدل کې خپل لکه موږ خپل کلچر ته ډېر اهمیت ورکو کنه خو زموږ کلچر کې ډېر داسې نیگیټیو اسپیکټس دي
منګه پختون چړي بزان خرڅ کی خو ځان به خپلوانو ته کمزور نه راوړي په واده به خپل د وسه زیات پیسې لګي موبایل بزن د خپل حیثیت نه زیات لوی اخلي گاډي به خپل حیثیت نه زیات د اخلي بنگله به د خپل حیثیت نه زیات تا کی ځان به قرضدار کی خو په دغه منګه په کار چې د دې شو اف او دا چې کم زمنګ د میډیا وګوره نثینګ از فور فری دا میډیا ته د مفت ملاویږي دا ټیک ټاک شو فیسبوک شو دا شو کنه خو د دې قیمت ته چې ستا مینټل پیس او ستا سکون ستا معاشري سکون ستا خسړیتوب د دې د دا کاست ته ده او دا چې د دې د زمونږ نو چې یو افسر کرپشن کوي نو چا لکی بچی مجبورې چې بابا گاڑی چې بابا زخه سکول ته لاړ شم بابا ز انگلینڈ ته چکر راکا دوبه ته چکر راکا د غم تم دا کا نو کرپشن کوي چې سیاستدان دی ولې کوي ځکه خپل سټینډرډ آف لیونګ نه راغورځول غواړي امن ډیپینډنسي زما دا میسج دی چې خپل سټینډرډ آف لیونګ د موږ ټول تقریبا کمپرمایز کو که د پیټرولو جیپ کې ګرځې نو د ډیزل ګاډي ته راشه که دغه چلې دې کې خپل شرم مه ګڼه چې یاره بنده په رکشې کې وګرځي یا یو یو سو پیرې په هفته کې بار ته روټۍ نه خوري په خبرو شي دی که انګریزي اچې نو خیر دې پاکستانی سوټ واچوه کنه سفر اکدم پروزی کم از کم لوکل تا بدغوش نو کمپرومایز پا کار زما خیال کی پا سٹینڈرڈ آف لیونگ پا لائف سٹائل دا میسیج ډیر مننه قدرمنو کتونکو د کلیم خان چې عمر خوې کم دی خداغوی ذاتی د ایجوکیشن پرانا کې چې دی نن د ملکی چې کوم مشیت او پاغه کوم د ډیره سنجیدګي سره ډیره په سر رڼا واچوله بل چې دی کوم د یو خاص د یو سیاسي چې کوم نظام را روان دی دوی په کمال پازو کې دوی کریټیسیزم کوم مخالفت وکونو یقینا په دې به کوشش دی چې زمونږ سمرم هم خیال هم سوچ ملګری دغه ملګری که دا ویډیو ګورو نو هغوی به پرې امید دی چې ډیر پوه شي انشاءالله په بله خپرونه کې به ملاقات کوو د کلیم خان د وخت یو پیره بیا ډیره زیاته شکریا ادا کوو چې دومره قیمتي وخت موږ ته راکوو انشاءالله په بله خپرونه کې به ملاقات کوو ستاسو کوربه ابوبکر صدیق د لوی الله پامان.